سلامونه پخیرونه ستړي مشي پخیر علي سحر مو پخیر خو دې وکي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او بیا د پخیر پختونخوا د یو نوې اپیزود سره تاسو په ټلویزیون باندې دا وخت مونږ یو تاسو مونږ غوري د هم پښتو ون او د هم پښتو ون سلوګن دی یو نوې سفر او دا جون یو سفر دی او هر ورځ چې مونږ راپاسیږو د خوب نه نو د الله شکر پکار دی چې یو بل مو کړی چې مونږ کولی شو چې خپل ژوند څومره ښه کړو څومره ښه کارونه وکړو او زمونږ د لاسه د چا سره څه ښېګڼه وشي. لیدونکو په پخیر پختونخوا کې تاسو معلومه ده چې هر ورځ بېلابېلې برخې مونږ تاسو له په دې پروګرام کې لرو. په دې کې ځینې میلمانه راځي د بېلابېلو برخو نه او لیدونکو تاسو هم کولی شئ په دې پروګرام کې مونږ سره برخه والئ او هغه هم زمونږ چې کوم ایمیل اډرس دی د هغې د لارې او مونږ د کوم واټسپ نمبر دی هغه تاسو ته ښکارېږي د هغې د لارې. پرون هم تاسو پروګرام کتلو کې مونږ سره میلمانه ناست وو او ځینې دا پرون مونږ سره یو میلمه راغلی وو چې هغې مونږ ته واټسپ کې خپل ډیټیلز رالیږلي وو چې زه د خیر ښېګڼې کارونه کوم او د ډرګز حوالې سره د نشې حوالې سره چې هغې د خیر ښېګڼې کوم کارونه کړي دي او کوي یې لګیا دي نو د هغې حوالې سره چې ډیټیل مونږ سره شیر کړو نو زمونږ چې کوم کولیګز دي کوم ټیم دی د پخیر پختونخوا هغې میلمه که دلته په پروګرام کې نو تاسو هم که داسې د ښه کارونه کوئ نو پلیز مونږ سره رابطه وکړئ. مونږ به تاسو راغواړو خو چې څه ښه کار هم کړي هسې نه چې تاسو وایئ چې به زه ورته کښېنم نجیبي صرف کپ چای بوس کوم او زه به کښېنم نه داسې خبره نه ده صحیح ده که واقعاً څه کار هم کړي یا ستاسو داسې په کلي کې ستاسو په ښار کې داسې څوک اوسېږي چې تاسو وایئ چېرې دا ډیزرو کوي چې دا په ټي وي باندې راشي او خلکو ته دنیا ته پته ولګي چېرې زموږ په سیمه کې داسې خلک اوسېږي چې هغه څه هنر لري هغه څه کارنامه کړي سو تاسو مونږ سره کولی شئ چې داسې ډیټیلز هم شیر کړئ زموږ واټساپ او زموږ چې کوم ایمیل اډرس دا وخت تاسو ته ښکارېږي صحیح ده. په دې باندې او لیدونکو اوس زه تاسو ته وایم چې دا راته وایي چې حلوا د چا چا خوښېږي دا راته وایي بل لاسونه اوچت کې ځینې ځینې چې دي که نه زموږ ځینې ښارونه چې کوم دي هغه د خوراک والی سره د هر یو ځای خپل سپیشلټي ده که نه خوښېږي د مشهوري لکه څنګه د کراچۍ چې کوم ده نو بریاني ډېره زیاته مشهوره ده صحیح ده او داسې د پېښور طرف ته چې لاړ شي نو شینواري تیکه ډېره زیاته مشهوره ده نو د بنو پینډا چې دا ام مشهور ده خو د بنو حلوا کنه چې څوک راځي یاره لکه مال ده بنو حلوا وروړه نو دا وخت زمونږ یو کلیک چې کوم دی هغه بنو کې دی او فرت الله بابر هغه په بنو کې دی او هغه نه زه غواړم چې اوسو ته پوسونه وکړم چې دا بنو حلوا څنګه ده او هغې باره کې تپوس فرت الله دا راته وایي چې د بنو حلوا چې کومه ده دې کې خاص څه اچول کېږي چې دا دومره زیاته مشهوره ده که دې باره کې مونږ سره او زموږ لیدونکو سره څه تاسو شیر کړئ. تاسو چې سوال وکړو چې د بنو حلوې په څه مشهورې دي نو تا ته زه وایم چې بنو کې درې قسمه حلواګانې تیارول کېږي چې په هغې کې یو د پیو حلوا ده یو د سوجیو حلوا ده او بل د معدې نه چې کومه تیارول کېږي هغه حلوا ده نو د بنو چې کومه په ټولو نه مشهوره حلوا ده هغه د بنو د سپینساري حلوا چې کومه د معدې نه په خاص توګه په یو خاص ترتیب باندې تیارول کېږي هغه ډېره زیاته مشهوره ده چې خلک خپل هم ترې نه خوند اخلي او نورو یارانو دوستانو ته یې په ګفټونو کې هم ورکوي. په دې وخت مونږ سره د دې کاروبار دوکان مالک ولاړ دی هغې نه به تپوس کوو چې دوی په دا کې داسې خاص څه اچوي چې دا دومره مشهوره ده. الحمدلله کوم هغه چې کومه میډیا استعمالوي کومه سامان چې کومه استعمالوي هغه الحمدلله ایوان دا په داسې وړیکه دی که چینی ده که میده ده ایوان میلاو کوي په داسې دوکان مو کاشتانه پسې هر څه تاسو خپل ولیدل که وړې دي که چینی ده که میده ده په دې پسې مې خپل ګرځي چې کوم شی کوم دې شی مې شاهي شاهي میلاو کوي کوم دې شی شاهي شاهي مېشته میلاوې دي هر شی مې استعمالوي لکه کوالټي انشاءالله الحمدلله مې ډېره ده او په دا باندې مې مشاعري آئی دا وزیرستان خلک اکثر وګوره چې وی چې بانې ته لوړ شو د سپینساري حلوا ونه خورې لکه بانې ته لوړ تلان ووي نو دا انشاءالله الحمدلله دا نه د بار ملکې راسه دا حلوا مشهوره ده او خلک یې وړي لکه دوبای شلا بوزیب شلا سعودي شوا د خلک وړي لکه د دې دوکاندار خبرې هم تاسو واورېدلې لکه د دې وینا ده چې دوی چې کوم اوریجنل سامان دی چې کوم د ملاوټ نه پاک سامان دی هغه استعمالوي او د معدې نه په یو خاص پراسس باندې دا حلوا دوی تیاروي او دا د دې وجه نه دومره مشهوره ده. ښه
خا فرت الله دارا تو وای چې د الوا تاسو دلته موږ د سار خې تاسو خپل تلوا ډیره خړلی اوس به خوړې او منګل دغه سیناس یو د غډې زیاتې دی خو ځا یو بل ته پوس چې هغه زتا سونه دا کم کنه چې د بنو حلوا چې کم ده دا هر موسم کې ملاوي کنه دا یو سپیسیفیک موسم دی چې د اغې نه علاوه بیا دا کله سوکني شي هغه څنګه تاسو څنګه چې سوال وکړو چې د دې خاص موسم وی یا په یو پورا کال دا تیارېږي نو تاسو ته دا معلومه وي چې دا په بنو کې تقریبا پورا کال تیارېږي او د بنو خلک چې کم دي هغه او سره خواشا چې کم خلک دي او سدونکو دي هغه د حلوې ډېر زیات شوقین دي نو د دې د وجه نه دا پورا کال دا حلوې تیارېږي او دا په بنو کې دا مهمانو دا مهمان نوازي دا لپاره دا د دسترخوان اهم جز هم ګڼل کېږي نو دا د دې د وجه نه لکه کتا سو موسم حواله سره چې کوم تاسو سوال کړو نو موسم چې کله یخنی راشي نو خلک د ګرمو سیزونو خوراکونو زیات تلاش کې راوځي نو هغه ګرم خوراکونه زیات کوي نو د دې د وجه نه دا حلوه چې کوم ده د دې په هغه کې هم زیاتواله راشي او په ګڼ تعداد سره خلک دلته هم راځي دلته خوري کورونو چوکونو او حجرو ته هم لري الته هم ترې راخوان داخلي ډیره زیاته مننه تھینک یو اوس اخیری سوال زما دا دی چې زما غو نه بلد کس نو هغه بسنګ پیژنې چې دا اصلي د بنو حلوا دا او کنه چا وسره دوکو کچې دا د بنو حلوا دا غس د بلزي الوای غنه نو دا پیژن غلو به دی بنو د حلوا سره بالکل ناجیبا فیض لکه تاسو د دې خبرو کړه چې دا به ته بلزي څنګه پیژنې چې یاره د بنو حلوا دا یان دا نو تاسو ته دا پته وی چې د بنو چې کما د مېده د حلوا دا د صرف دلتا تیارېږي او د دې چې کوم نور برانچونه یا نور څه داسې هغه نشته چې دوی بل ځای کم دا کاروبار کوي خو دلته نه چې کم هغه د کخل کې بهر وړي یا پاکستان د نورو سیمو ته خپل خپلوانو ته په گفتونو کې ورکوي نو د دې ځای نه هغه سپیشل پیکنګ هم ورکوي هغه سپیشل آرډر باندې هم داسیز تیاری او نو صرف دلته هم دلته تیاریږي د دې چې کم پراسس ته هغه د ډېر وګدوالي د وجه یا د چې کم ترتیب دی هغه د نور ځای نه نشتوالي د وجه دل قبل ځای نه تیاریږي خدا صرف په دغه بنو کې په دې ځای کې تیاریږي او د دې ځای نه وړل شي ډیر زیات مننه ثانک یو سو مچ فرت الله بابر ثانک یو سهار سهار دی الواګانې مونږ وغولې او مونږ دغه داسې خالي چیز کو لگالوا کور کی ورکی بدل تک اس پر میز باندې نو لا به خون کړه خو چدار راځي کنه نو دغه سره د الوا چې کومه د خپل ګډیر غوډی لري اغه نور ما ته براون کلر کی و چې نو اغه لګه خو چې راځي نو بیا خپل کولیګز یاد ساته صحیح ده لیدونکو نو دا خو د حلوا خوږی خوږی خبري او دی خوږو خوږو خبر سره غواړم چې یو کو غونډه کې بریک والم واپس پر راځو ما سره بدلته ملمانه ناشتي نن چوکې د صحت والی سره خبري دي نو د صحت سره ریلیټډ ډاکټران به هم وي ما سره ډرمټولوجست هم دی او د غاښونو ډاکټر برا سره هم وي او یو بل د اډوکیشن سره ریلیټډ یو ډیر خوږ درون ملما هم لارم دلته کې نو دا وخت یو ورکوټ شاند مالو بیا واپس راستانه کیږو نو په خیر پختونخوا ورکوټ شاند سړی مشه واری بیا په خیر پختونخوا ته لیدونکو او وس ما سره د غاخونو ډاکټر ناشته او اغه سره به مونږ نن چې کوم موضوع د پاغي باندې خبرې کوو چې اکثرا زمونږ خويندې چې کمی دي اغه چې حمل یا پرېګننسي وي نو داغه د غاخونو څه تکلیفونه دي داغه سوجدا او داغه علاج څه دي او څنګه مونږ د دې خیال ساتل شو نو ما سره ډاکټر اویس افریدی پروګرام کې ناشته چې ستړي مشه څنګه تاسو ښه؟ تاسو ښه؟ اوکې ښه دا راته وایي چې زمونږ چې کومه خويندې دي ګنه نو دوی په پرېګننسي کې عمل کې کم کم مسلې و ته د غاښونو سره تړلې پیخيږي مختلف ورته پیخي خټو نه زیات او ته کومه پیخي اکثر وته ده ورو مسله پیخيږي وری اکثر خرابي او بل هر هغه مسله ورته پیخي دي چې کم په نارمل کنډیشن کې معمولی غوندي وي خو حالت به دومره ځان نشو کې خو چې کله دا څنګه پرېګننت شي کنه نه هغه ډیر زیات ځان شي لکه اکثر به غوښونو کې خلکو غندي لګ لګ ډیر غندوي چې هغه څنګه پرېګننت شي نه غوښونو نه ور وینه راتلل بدبو سٹارټ کې دل پر سي دل دا شي اکثر د ورونه سٹارټ شي یا چرته وډو کې چنجې لګ دی لږه بیا درد سٹارټ کی نو پیپم کې دیشي پکې پر سي دیم شي وات از دا
په پرګننسي کې اکثر لږ هارمونل چینجز راشي کنه لږ امیونټی ویک شي نور هارمونل چینجز هم راشي نو دا به لږ ډزر ایکسپریس کی مونږ سره داسې ډېر کیسز راځي صحیح ده نو په داسې صورت کې تاسو وایئ چې د پرګننسي په وخت کې چې څنګه پرګننسي شروع کیږي نو په کار دي چې زموږ خويندې غاښونو ډاکټر ته لاړ شي بالکل تاسو ډېر زیاته ضرور خبره کوئ زه اکثر وایم چې کله دی مطلب د پرګننټ کېدو پلانینګ یا دا غوینو غیل په کار دي چې مخکې ډینټیسټ خپل چیک اپ وکړي که د پرګننسي نه مخکې په کار مخکې په کار چې هغه لا پرګننټ نه وي ځکه چې بیا موږ علاج ارس کولاو کولای شو پنلی نو هغه په کار چې او ته وخی نو که سم مسلې غاښونو کې ګند وي ایشوز یو ټول هغه بوته ټول کیز وغیرہ نو هغه بوته سالف کینو ډیرې پرګننسي باغه سیف سمسله به وته ناراضي ښه دا راته وایي چې داسې دوایانې یا علاج شته چې هغه که ښځه پرېګننټي نه بیا نشي کېدلی جی بالکل دوایانې خو ډېرې منه دي لږې نه انتهایي چې هغه دوایانې موږ په پرېګننسي کې بالکل نه ورکوو ډېرې دوایانې هره دوایي یاد ساتي هیڅ کلم نشي خوړی دا کلی کې اکثر زنانه یو بل نه ګولۍ الی میډیسن الی ماته غوښ کې درد ما بالکل دا بالکل نه دي پکار یو ډاکټر ته تلل پکار دي ځکه چې هر یو میډیسن په پرېګننسي کې تاسو نشي خوړی او هر یو علاج په پرېګننسي کې نه کیږي صحیح کوم میاشت غاښونو لپاره مفید ده د حاملهدار یا د پرېګننټ ښځو لپاره نو دا موږ په درې تقسیمو فرست ټایم سیکنډ او ترډ نو دا سیکنډ چې کوم دی کنه دا موږ وی لک سیف دی دا راځي 4 نه 5 6 4 5 6 منچ دا مطلب سیف دا 4 5 6 دا کې به موږ لک ډیر کار کولای شو پهلا کې ځکه نو شو کولای چې هغه ماشوم جوړیږي هټه کې نو هغه کیمیکلز وغیرہ مختلف چې سوت اور شنو هغه لک ایشوز جوړیږي نو هغه نه په کار بیا لاس کې بیا ځان خپل ایشوز دي چې نور ساغه په ونی شنو سیف 4 ټو 6 منچ دا سیف ته موږ سره ښه صحیح ده ولې د غاښونو میډیسن کې داسې سي چې تاسو وایئ چې ډېرې حمیدالله خوسته نشو ورکولای نو څنګه د هر میډیسن سایډ افیکټ شته هر یو میډیسن داسې هغه ماشوم چې کله خېټه کې وینو هغه ځنې ګولې هغه ماشوم ته مرزي موږ ته بیرې رو اکراس کوي نو هغه ماشوم باندې مسر کوي نو بیا ماشوم چې را پیدا شي نو څنګه سره ډیفیکټ سره پیدا کوي هغه ماشوم افیکټ کوي سي ایشوز پکې راځي صحیح ده نو دا راته وایي چې کله ایز ا ډاکټر تاسو د خوځو د غاښونو چې کوم پرېګننټ وي ټریټمنټ کوئ نو د کوم خبرو خیال ساتل پکار دي ځکه چې اویرنس دا ډیر زیات ضروری دی نه یو خو به تاسو خو به خیال سره ځینې ډاکټران چې خیال نه ساتي نو مریض په خپل دومره انفورمیشن پکار دی چې کله هغه د غاښونو تکلیف کوم زنانه ته د پرېګننسي په وخت کې نو چې هغه ډاکټر لاړ شي هغه ته پتی چې نن ډاکټر صاحب دا هغه چې دا ټریټمنټ به تاسو کوئ دا بنه کوي دا میډیسن به یوز کوئ یا ودانه کې دی باره کې راته وایي اجی میډیسن کې زیاتره چې موږ استعمالو دا ایموکسیسیلین فارمولا چې انټي بایوټیک هغه لږ ډیره سیف ته استعمالولې شو په میډیسنز کې دا پیناډول دا لږ سیف سایډ ته دا موږ یې کولې شو ٹھیک شو د پرېګننسي پرېګننټ فیمل لپاره اوس فرض کتا سو ایسا اثر کی هغه پیشنټ فرض کا واسو ډاکسی سایکلین یو گروپ ته زمو سره میډیسن دی هغه یو خړه نو هغه تاسو شارټ کټه ماشوم چې پیدا شي هغه خونه بزیړ وي خونه به سټینز وکړي تاسو چې از ا ډاکټر پښتنه مې دا و چې تاسو از ا ډاکټر چې کله کار کوي یو پرېګننټ خزل نو د کوم خبر خیال سره خټون لا پیله خود خبرې په کار دي چې پوزیشن بالکل سټریټ نه دی په کار ځکه چې دلته چې کم نه بچی دانه ماشوم پکې پروت هغه سره یو رک تیریږي نو هغه باندې پریشر راشي نو خزه فینډ کې دی شي نو ټون لا پیله خو فلیټ پوزیشن نه ساتي لګه به داسې اوچا ته ساتي انکلاین به ساتي بل نور سیف سایډ ته کزي کنه نو د خي طرف ته به داسې لګه څنګه دا پیلو مو سره ده نو د خي طرف ته به تا پیلو کې لاندې به تا پیلو کې چې هغه لګ وچته شو لګ داسې سایډ باندې شي نو بیا هغه نو باندې زور ناراضي نو هغه سره دا فینډ کیږي نه یو خو به دا خیال ساتو دویم خیال دا ساتل پکاري چې کله فیمیل پیشنټ راکوزيږي نو تور ته چې کله داسې ونه ډایرکټ چې تاسو جی کارو شو راځي راکوزي شي نه هغه عام خزو د پاره داسې پکاره چې بیډ نه راکوزيږي یا زموږ د کرسی نه راکوزيږي نو هغه پکاره چې ټول په لاندې په خپلاندې کې یو منټ کینی چې بلډ سرکولیشن وغیرہ برابر شي هغه نه پس را پاسې ځنه ټایم کې ډایرکټ را پاسې نو هغه فینډ کیږي نو هغه گزارې دیم شون په الته ار سشته په ارسه لګې دی چې ماشوم ته نقصان ورکول شي بل موږ د پاره دا کیر په کار د چاغین لګ بار بار ته پوس په کار د تاسو سره ایشو خونه ده سره پرابلم خونه ده ځکه چې اغه تا اکثر د بلډر باندې لګ زوري هغه تا او واشروم یوز ډیر زر راځي نو هغه په کار شي ډینټس سره لګ کمپرمایز وکي او واشروم ته بار بار پرې کیدی کا یوز ورته وي نو دغه شي او به سم پرې دی کني خو کلینیک کې او بیا مزاله جوړه شي خیر خدا خبر دي چې په کار چې خیال وساتي ډاکټر صاحب اکثر نمغه دا خبرې اوریدلې دی وای چې د خزې ماشوم وشي
بیا به هغه یخ نس کي به ګرم نس کي او بیا وایي چېره زما ماشوم شو نو ما یخې اوبس کلې وي او هغې سره زما غاښونه دي نو آیا دا خبره میډیکلي صحیح ده کله د ښځې ماشوم شو نو هغه د یو څو ورځو پورې یخ ګرم نه خوري یا د نس کي خاص کر یخ داسې ما په کتاب کې اوسه پورې هیڅ نه دي پړاو کړي په غاښونو باندې افیکټ راځي افیکټ نشته نه په کتاب کې ما پړاو کړي دي او نه چې دا موږ داسې چا مخې ته ویلي دي نو داسې هېڅ افیکټ نشته غاښونو د پرېګنینسي سره داسې هېڅ تعلق نشته چا ماشومی وشو نو یخ خوراک هیڅ تعلق ته سره نشته ښه او تاسو دا وویل کوم میډیسن تاسو یاد کړل تاسو وایي که هغه وخوري نو د پرېګنینسي په دوران کې نو ماشوم غاښونه به بیا زیات راځي جی بالکل کوم میډیسن تاسو هغه ډاکسیسایکلین راځي نو هغه لږه داسې تاسو ته ما یو اگزامپل درکړو دا موږ نه استعمالوو ولې چې دا انټي بایوټیک ټایپ دي هغه به ماشوم غاښونو کې به زیات ژر داغونه راشي داسې ډېر میډیسنس دي چې هغه موږ بالکل نشي یوز کول مطلب هر میډیسن بالکل نشي خوړی هغه ډاکټر ته ښایي صحیح تاسو د سیګمنٹ په شروع کې دا خبر وکړه چې کله هم یو خور پرېګننسي اراده لري نو هغه په کار چې اول د غاښونو ډاکټر لاړ چې تاسو دا ډېر ښه ایکسپلین کړئ چې ځینې مسلې داسې چونکې هغه د هورمون چینجز د یو باډي کې راځي د ښځې نو پرېګننسي سره نو هغې وجنه ډېرې مسلې چې دي هغه شروع شي نو بیا د هغې مسلو دپاره یا د وروي نو وینه راتلل شو یا د غاښ درد شو یا غاښ کې چې کوم دی چنجي ولګېدو نو دا شیزونه چې کوم دي کیویټیز او دا شیزونه دي علاج به پرېګننسي کې دوایانو او هغه نو شو کولی ځکه چلته ماشوم هیلته خبر ازي نو دا راته وایي چې که یو مور ته ټایم نه میلو شو یا هغه نه نو هغه ډاکټر سره جوړونه کوي نو هغه ته پسې زه پرېګننټ یم نو هغه ټایم کې هغه د کومو خبرو خیال وساتي تر څو ډاکټر ته هم ضرورت پیښ نه شي او د دې د پرېګننسي کې د غاښونو مسله هم حل پاتې شي نو خیال خدا دې چې خپل غوښونه په ډېر زیات صفا ساتي برش په دوه ټیمه کوي بلکې دوه نه هر کانې روټې نه پستی وکړي چې لږ سوزل خوراک وکړي بالکل او چې چرته خوراک نه خلی هغه د هر روټې نه پس خوراک روباسي ا دې ما پرېګري او نور لږ سیف سایډ د پاره او هغه دې داسې نه کوي چې یا پکې ډکی چې دې نو ټوت پک پکې ورده کوي هغه نه کنه هغه چې دا غي خپل کومه طریقه ده ډاکټر صاحب تاسو ته وایي فلاس خپل طریقه ده هغه دا طریقه ده فرض کا ما سره وز ټیټ نه چوندا فنګرز باندې ورته خو ما فرض کا دا ټیټ تینو ته چې فلاس انټر کی نو دا سینه ده چې تد داسې زور کوي دا وری خرابای نو فلاس انټر کو برنه به داسې زی یو سایډ به د غوښ صفا کی او بل سایډ به صفا کی دا یی پراپر طریقه فلاس د سره به وری تاسو نه خرابی او کنه تاسو په زور کوي لاندې زی نو هغه فائدہ نشته او عام تار سره کول شي فلاس نه د فلاس لک بهتر دی عام تار اکثر شلیږي او دستی و شلیږي او غلط پته نشه صفا دیم کنه د صفا کم کم ځای کې پروت دی سټرایل نه د صفا نو بهتر دی چې کم خپل ملاویږي نن سبا فلیټ هغه راځي د کی راوند به مخ راتل نن سبا فلیټ هم راځي نو فلیټ ډیر زیات آسان دی اړ ایزیلی غوښونه کې پاس کیږي ایزیلی یوز کی ځکه خپل فلیټ یوز کوم ها ها هغه فائدہ کوي ها صحیح ده راته چې د فلوس چې دا کم کم ټایم کې دا یوز کول پکار دی اسی چې یا سو نزل آیا دا د ځین خلکو مونږ تیری غاخونو کې ډیره فاصله ده د دې فلاس د وجه نه خونه پیدا کیږي نه جی فلاس د وجه ام پراپر فلاس یوز کوي کنه نو هغه دا کې د شتا وری بلاندې زی وری به دا نقصان کې دي او بل چې کله تاسو غوخه ونه خلی څه ونه خلی مخ کې نه نه خلی دا بیا خو په کار ډاکټر ته ځانو خو کوم نارمل یو سپیس ته خوراکو کې نو بس خوراک فراق په کوم نه خلی د فلاس لګ لګوکا او رو بس ځکه چې عموما دا د برش کول نه مخ کې په کار دي کړستو دا مخ کې او کې کړستو کې ساغې نه د خوځ په خپل چې کومه کنه زما خپل یو غده نو زی برش نه مخ کې کومه ځکه چې دا غندم ته اخوالي اخوا شي غې نه پز بیت برش مش ټول ارس فرش وي نو زاک سر د برش نه مخ کې کومه او سر پابندی په نشته هر ټایم کولای شي خا ډاکټر صاحب دا چې څنګه ماته یو خبر او کړل زما زین کې راځي ځکه چې اکثرا نه مې د شي دغه د ماشمون د غخون په اولی سرم ډیر زیات کنسرن لري تاسو ویل چې د سې دوايي چې هغه اخري نو دغه غخونه به زیړیږي نو پرګننسي په دوران کې مور دایسه خوراک کولی شي چې دغه د ماشوم غخونه خراشي نه جی به داسې نارمل خوراک لکه چې کوم پیس کلوله په کار دي زنانه ته نور چې کوم څه ډاکټر ګاینکالوجست ته ځانو خو نو تاسو خو ماته ویلو چې دا غاښ نه دی کوم چې دا غاښ چې دی دا غاړو کې نه دی چې موږ دا زمونږ کوم ګود په وړې کې نور اډو کې دي نو آیا دا په دې غاښونو ته فائدہ رسي نو کمپوزیشن نه هوته کیمیکلز ته خورتلې شي کنه ها ها دا څه خورتلې شي بل تاسو زه یو بل خبره اټ کومه هغه د پرېګننسي له حساسه را تاسو په ځین کې یو سوال پکاره شي را دی با
پریگنینسی دوران کې آیا پیشنٹ دا هغه بالکل حل نشته په دوایونو ټیکیږي په یو شنو ټیکی آیا به مونږ روخ کال پرېږدو چې به پین سره وخت پریگنینسی تیروي نو هغه دپاره به مونږ څه کوو نو هغه کوېسچن دی که نه ماته مونږ ته دا دا پیشنٹ ډېر زیات په معاشره کې راځي مونږ ته چې هغې دومره ایشوز وي که نه چې پین کیلر انټیبایوټک خپل یو ټایم وي هغه یو ریزسټنس جوړ شي نو بیا کار نه کوي نو هغه ټایم کې به مونږ څه کوو نو هغه دپاره بیا دا ده چې ټو ټو تھری فور فایو سکس منتھ چې کم ده هغه د مونږ سره کار دپاره شته خو زه بیا دې ځای کې لږ نور هم هغه صاحب ته ځم که ان کیس هغې ته پین نه کیږي او شپږمه اومه میاشتې وي او سخت پین دی ورته او نه کلرېږي نو ډینټسټ ته په کار دي چې پورا پروتوکول کې ولا لګ ډیر کارو کې ځکه چې دا خون زیاتې دي چې تا پیشنټ لایف ټایم نه پین کیلر دا سي هغه کې دغه خو په نور کوي ور کوي په پین کیلر خو ځنه ټیم کې پین کیلر کار نه کوي چې ډیر زیات سیویر پین شي هغه یو مثال ور کوم چې چاته سویمینګ ورزي سیلاب راشي نو غم ځان سره وړي نو چې دومره جراثیم ورسره زیات شي کنه بیا پین کیلر کار نه کوي بیا خو ډیر زیات شي هغه پین کیلر چې کوم ور کوم هغه دومره تیز پین کیلر خو نه دی یو نارمل پین کیلر دی نو هغه بیا دا په کار دی هغه بیا موږ لګ ډیر کار کولې شو مطلب لګو لګو لاو کا غان اوپن کا وته چیمبر میډیسن پکې ورته کیده یا کم ځای ګنده دی لږ ډېر سکیلنګ پکې وکړه نو دا بیا کولی شي دا بالکل منع نه دي نو بس ټوله خبره دا ډاکټر صاحب چې د غاښونو خیال ساتل د صفائی خیال ساتل پکار دي د خولې خیال ساتل پکار دي نو نه به د پرېګنټ ښځو ته پرابلم وي او نه به نورو خلکو ته پرابلم وي که نه ځکه دا چې تاسو کمې خبرې وکړي نو دا واقعا صرف د مور نه ده د ماشوم صحت سره تړلې خبرې دي که نه ډېره زیاته مننه تھینک یو سو مچ تاسو رالی لیدونکو همدې سره موږ یو ورکوډه شاندمالو پروګرام کې او بیا واپس راستانه کیږو په خیر ستړي مشي په خیر علي په خیر پختونخوا ته لیدونکو اوس چې ما سره کوم میلما دلته ناست دی زه همیشه دا خبره کوم چې استادان نه ښوونکي نه نو واقعا چې هغه معاشره پرمختګ نشي کولی ځکه چې دوی د هر وطن او د سوسایټي چې کومه آینده وي کوم د هغې سبا وي هغې روزي او هغې له تربیت ورکوي له تعلیم ورکوي تر څو هغې په دې باندې خبر شي چې اوکې دنیا کې څه روان دي موږ به دنیا سره قدم په قدم باندې څنګه ځو موږ به دنیا سره په ترقی په سفر کې څنګه شامل وګو نو یقینا چې د استادانو ډېر غټ او لوی مقام دا د اوس نه دا د همیشه نه دی ځکه خو ویل کیږي چې د استاد درجه چې کوم ده هغه د پلار غونده کی نو ما سره دا په خبرونه کې داسې شخصیت ناست دی چې هغه تاسو در معرفي کما تاسو در وپیژنم ډاکټر همت الله یعقوبی صاحب د پی ایچ ډی سکالر ستړي مشي ډیره شکریا څنګه تاسو خې جی سیات خلې بالکل تاسو ډیره شکریا تاسو دلته موږ ته موکرا کړل دلته مراو وختو ستاسو ډیره زیاته مننه چې تاسو زمونږ د وطن چې کوم راتلونکی دی دا غي سورته چې دا غي تاسو روزنه کوي غي له تربیه ورکوي غي له تعلیم ورکوي غي له پوهنه ورکوي دا ډیل وی کار دی تاسو ډیره زیاته مننه چې دا تاسو را لې او ادارتې د ثوابې د خيستا سیمې سره تاسو تعلق دی نو دا راته وایي چې تاسو وړکوالی هم ثوابې کې تیر شوی دی بلکل زما ورکوټوالې ثوابې کې تیر شوی دی ثوابې کې ورکوټې غونته کلی دی یعقوبې ښه یعقوبی دا ځکه ستاسو تخلص چې کوم دی که نه هغه بلکل دغه زما د خپل کلي په نوم اکاډمیک نوم دی او زما چې کوم آرټیکل پبلش کیږي یا کتابونه پبلش کیږي زه سره د خپل کلي نوم لازمن لیکم زما کلي سره ډیر اټیچمنټ دی نو همدغه کلي کې پیدا شوی ما په 1979 کې او مطلب والد صاحب سکول دی او تر میټرک پورې هلته وم بیا د هغې نه پس اسلامیه کالج ته لاړم پېښور له لاړی اکزیکټلی او اکثر خلک زمونږ د ډسپلن د تاریخ باره کې دا خبره کوي چې دې ته مطلب داسې نالایق سټوډنټس راځي چې د نور ډسپلن نه پاتې شي د نور مضمونونو نه بیا هیسټري ته راشي خو دا زه ډېر په فخر وایم چې زه بای چایس هیسټري ته راغلی یم او چې کله اسلامیه کالج ته رالم فرسټ ایئر کې نو ما هیسټري آپټ کړله ایز ا میجر سبجیکټ دا تاسو په دې کوم چې تاریخ ولې سره چې تاسو هیستوري ولې واغسته چې انا کې تاسو وی چې ما بای چوایس تاسو سره چوایس زو د دې مطلب دا دی نور خدای راته چې تاسو سورونه خويندې زما یو مشرور دی خاجي اغه
اغم استاد دی هی از اسسټنٹ پروفیسر ان فزکس ڈپارټمنٹ اف فزکس یونیورسٹی اف پشاور دا غینا علاوه نو پینځه خويند دي او دی ار میریټ یو پکې صرف زمونږ سره ده او نورې واده دي ماشاء الله صحیح ده نو اوس واپس راځم سکول سوري سټوډنټ لایف ته چې کله کالج ته لاړ او تاسو نور چوایسز نو تاسو بیا هیستوري ولې خوښه په دې کې زما د کور د حالات ډېر اثر و زما والد صاحب متی الله او زما تر حاجی اکرام الله دیبا کور ته داسې دا واړه واړه بوکلیټس راوړل د تاریخ کتابونه به راوړل په اردو کې او په انګلیش کې دغه شان په پښتو کې نو هغه باندې صرف دی پړاول بلکې هغه باندې به ډسکشن هم کوو هغه باندې به یو بل سره خبرې هم کولی نو اغه وخت کې خدا مونږ ته داسې سټوریز کاریدل کیسې کاریدلې خو چې کله بیا ما میټریک وکړ نو ما مطلب زما مشرور زما د ترونو زامن چې کوم هغه ایجوکیټډ هغه ما ته وی چې څنګه ستاسو ډیسپلن سره شو کوم دی نو ته تاریخ واخله او هغه اسلامي کالج کې داخل کړم from that onward I am reading history still I am a student of history yes ha lagi ta khpal master chikam de ba mak khpal exactly islamic college ke me history political science we ba me the university of peshawar na history ke master ko ba alam mphil aw phd me the qaid azam university na ukal my first appointment was as a lecturer in government post graduate college sawabi history lecturer da gina pas bi ame kaide azam university join kala as a research fellow us as assistant professor job kuma department of history kaide azam university dara tawai chi pe khawan yow tarikhi university da aw di departments di students di paghi ke no da kho the staff of family ta us we la chi bait نو تاسو په تاریخ کې کوم کتابونه چې تاسو چې موږ مشرانو یا پلارو مې دی براوړو غي بلوسو نو مطلب دا چې تاسو کور ولا بده خبره نوٹ کړی چې تاسو انټرست په دې کې ډیر زیات ته بالکل د نور په مناسبت باندې د نور سبجیکټ په نسبت باندې ها دا راته وایي چې سونه تاریخ تاسو او ویل اول کینو یو داسې کله کله کیږي چې موږ وایو چې موږ میډیکل ته ځو یا موږ دی فیلډ ته ځو نه ته موږ لړ وسه ټایم پاس زموږ دا سیده مې فیصله وکړه واپس نو کله چې هیستری ته لاړې سی سوچ اغه تاسو دومره یو دومره ځان سره اٹیچ کی چې تاسو بیا مخکم او مغی کې خپل ایجوکیشن دې جاری وساتلو اصل کې تاریخ لوستل دا صرف سټوریز خونه دي چې منګه مطلب د مخکنو اقوامو خبرې هغه منګه لولو یا اغه کم کردار ادا کړی دي اصل کې تاریخ د موجوده حالات سره ریلیونټ کول دا ډیر زیات ضروری دي چې هغه زمونږه مستقبل څنګه بدلی تاریخ ګوره زمونږه نننې روس چې کم دی زمونږه را روان روس په دې باندې بیس کوي دا زمونږه را روان روس ته د نننې روس چې کم دی یو بنیاد ورکړي کله کې مونږ ته ایکسپلین کړي ایگزیکټلی نو ګوره مطلب د دې ایکسپلینیشن ډیر ساده دی ساده دا سې دی چې تاریخ کې کم اقوام اغي خکردار ادا کی اغي د خپل فور فادرز د غلطیانو نه سبق واخلي او هغه غلطي بیا دوهراوي نه ټیک دا بل منګه ک په حال کې مهنت کو منګه په نن نه ورځ کې مهنت کو نه زمنګ مستقبل به ډیر زیات روښانه دی دا یو سیمپل چې کم دی ډیفینیشن دی او نن سبا چې کم دی اغه کومونه چې چا تاریخ نشته دی نو دی ار بلایند او سم اف د نیشن لایک چاینا جاپان دی ار فایټینګ ان هیستری یو وی چې دا واقعیات دا تاریخی واقعیات زمونږ دی بل وی دا تاریخی واقعیات زمونږ دی د دین علاوه د تاریخ اهمیت په اقوام عالم باندې دا ظاهرول چې زمونږ قوم د انسانیت په پرمختګ کې سور کردار ادا کړی دی زمونږ فور فادر سو هغه کم کردار ادا کړی دی نو چې د چا تاریخ نه نو هغه اړاندې هغه بلایند دی هغه بلایند نیشن دی او نن سبا کومونه لګیا دي ځان له تاریخ هم جوړي ځان له تاریخ هم دغه کوي بالکل چې هغه موږ سن نو کو لګه څنګه چې اوس موږ خپل تاسو چې فور فادرز موږ خپل یادو چې هغه سکړو زمونږ هیستوري سره دا سی وخت پي چې موږ به خلګې دي چې په دې دور کې په دې کلونو کې په دې وخت کې په دې تاریخ کې څه شوي هم دغه شاند کنه نو هغه بیا زمونږ فیوچر چې کوم خلګ بل هیستورینز چې کمی
نو هغوی د نورو خلکو په نسبت باندې د نور اکسپرتس په نسبت باندې د راروان وخت پریډکشن ډیر په اسانه باندې کولی شي. ضروري خبره نه ده چې هغه د 100% کریکټي، خو هغه د خپل ایکسپیرینس په بنیاد باندې پریډکشن یا پیشنګوئی ډیر په صحیح طریقې سره کولی شي، ځکه چې هغه ته ماضی یادی، هغه د ماضی په بنیاد باندې د مستقبل پریډکشن یا پیشنګوئی کولی شي. دا راته وایي چې موږ عام خلک چې یو کنه لایک یو انسان ته دا څومره مهمه ده چې هغه باید خپل تاریخ نه یا د خپل قوم یا د خپل ملک د تاریخ یا د هیستوري نه باید خبر اوسي، او که خبر اوسيږي نو څه فایده به ورته لري؟ ګوره، تاریخ یو داسې سبجکټ دی چې که سیاستدان په سټیج باندې ولاړي نو هغه په هر یو تقریر کې څه نه څه حواله د تاریخ ورکوي، د تاریخ فیصله بدای، او تاریخ به موږ چرې معاف نه کړي، او تاریخ چې لیکلی شي نو دا خبرې به لیکلی شي، ټیک ده؟ نو دا د تاریخ اهمیت دی. بل د عام ولس د پاره د تاریخ اهمیت دا دی چې هغه د خپل چاپیرچل نه خبر شي. نن سبا چې کوم کرنټ سچویشن روان دی نو د دې د ماضی نه خبر شي، او هغه ته دا اندازو شي چې دا نن سبا کوم حالات روان دي، د دې په ماضی کې چې کوم دی، د دې هغه کنکشن سو دا حالات ولې دي، حالات اچانک خو نه جوړیږي، د دې شاته یو پوره چې کوم دی یو تاریخ. نو عام خلک ګوره، موږ نن سبا چې ګورو نو هر یو عام کس دا د خپل فور فادرز هغه کارنامې هغه ډېر په فخر باندې یادی، دغه شان بیا د خپل قوم چې کوم لیډران دا هغه کارنامې ډېر په فخر باندې یادی. دا زه د عام ولس خبره کوم، خو یو پروفیشنل تاریخ دان هغه نه صرف په هغې باندې فخر کوي، خو په هغې کې چې کومې غلطې شوې نو هغه هم په ګوته کوي چې دا غلطۍ زموږ نه شوې دي، او په راروان وخت کې موږ له پکار دي چې دا غلطۍ موږ بیا دوهراو نه کړو. ښه، تاریخ چې موږ کله ګورو نو هغې کې دا دی چې یقینا ډېر ښه کارونه هم شوي دي که نه، خو بیا بعضې خلک بیا هغه کارونو ته ظلم هم وایي چې دا ظلم شوی په هغه وخت کې یا داسې، او کلم چې تاریخ لیکل کیږي یا دغې نو دائمه چې لږ هغه به هغه سیزونه لیکل کیږي چې کوم پازیټیو دي، یا یو کس یو ښه کارونه کړي نو هغه یې لیکلي دي، یو چا به خپلې خامیانې نه لیکلي. نو دا خبره به تاسو موږ ته څنګه اکسپلین کیږي؟ اصل کې دا خبره تر ډېره حده پورې صحیح ده چې تاریخ هغه د غټو خلکو د لیډرانو د هغې افسانې دي یا د هغې کیسې دي، او د عامو خلکو کامن چې کوم ماسز دي د هغې تاریخ کلی کلی شوی هم دی، نو ډېرو کمو خلکو لیکلی دی. لکه مبارک علي صاحب هغه کامن پرسپکټیو باندې خبره کوي، هغه د عام ولس خبره کوي، هغه د بادشاهانو د تاریخ نه ځان راوباسلی دی. سبالټن سټډیز انډیا کې چې کوم دی په دې باندې ډیر زیات کار کیږي. نو د تاریخ اهمیت یوازې دا نه دی چې زمونږ لیډرانو کم ښه کارونه کړي دي، بلکې د تاریخ ضرورت دام دی چې مونږ هغې ته په تنقیدی نظر باندې وګورو، تنقیدی نظر چې هغې کم کار کړی دی صحیح، خو هغه مونږه اپریشیټ کړو، هغه له مونږه په هغې باندې مطلب د هغه تعریف وکړو، خو چې هغه نه کومې غلطۍ شوې دي نو چې هغې باندې مونږه تنقید وکړو، او د هغه نه غلطۍ ولې شوې دي، د هغې شاته څه وجې وي، او آیا هغه سره د هغه خپل نظر دوره وسیع نه و، که هغه سره مشیران صحیح نه و، که هغه د خپلو ذاتی مفاداتو د پاره دا فیصلې کړې. صحیح ده. اوس تاسو د مشاورو خبره وکړه، نو که موږ لږ داسې لاړ شو لکه پخوا، اوس هم چې دي زموږ ډېر غټ غټ لیډر چې دي هغه مشاور لري، تاریخ تاسو لوستی دی، ما سره د هغې دونه علم نشته دی. زموږ چې کوم لیډرز ول یا مشران ول، نو تاسو وایئ چې په هغې چې تاسو لوستی دي او تاسو ته معلومه ده، نو آیا د مشاورو یا د اډوایزرز اثر وي، د هغې د خبرو اثر وي په لیډر باندې؟ ځکه زه دا فکر کوم چې لیډر خو لیډر دی، نه به وله مشوره ورکړي، یا به منل یا نه منل، دا ډیسایډ کول چې ښه یا بد دا خو د لیډر کار دی. تاسو دې باره کې سوای دی کې د یو لیډر کوالټي هم ډیر زیات کردار ادا کوي. لیډر هغه نه صرف مشیران ساتي، بلکې لیډر لدا په کار دي چې هغه د خلکو د حالاتو نم ځان په خپل خبرې. زه به تاسو ته یو مثال درکم. ظہیر الدین محمد بابر، ہی واز لائک دا فاؤنڈر آف مغل ڈائنیسٹی ان انڈیا، لیکن منگا اکبر
جلال الدین اکبر هغه ته موږ کلاسیکل فاؤنڈر وایو ولی وته وایو اکبر هغه بټول ورځ ځان بیزی ساتو سٹیٹ افیئرس کې د خلکو د حالاتو نه بې ځان خبرول بل بل دغه چې کوم کور مشیرانو هغه ته به نو رتن وی نائن جیولز نه مشیرانو او هغه ته به مشورې ورکولې په مختلف آسپیکټس باندې مختلف سیزنو باندې خو د هغه نه باوجود هغه به خپل د اګریو دلین را روان شنو کابل ته بم ته هغه به پښتونخوا هلته بم ته هغه به دکن تم ته هغه به ګجرات تم ته هغه به بنګال تم ته نو د نورو مغول بادشاهانو په نسبت باندې هغه ولې کامیابو هی واز سو مچ کلوز اینڈ اٹیچ ٹو د کامن ماسز نو هغه صرف د مشیرانو خبرې نه دی اورېدلې هغه د خلکو حالات هم کتلې دي نو دا یو وجه چې مطلب یو مشیر تا ته مشوره درکې خو ته خو خپله هم وګوره چې آیا دا مشوره قابل بروسه ده دا په څه بنیاد باندې دی ماته مشوره ځکه چې زیات تر مشیران د هغې خپل انټرسټ وي مفادات وي هغه او د هر انسان سوچ اپروچ فرق دغه شان ده فرق کوي کنه زما زه به یو فار اگزامپل زه دی اوبو ته ګورم دا ګلاس کې اوبو دی نو زه چې د دې طرف نه ګورم نو زه دایمه چیرې دا ډک نه دی پوره نیم خالی دی کیدی شتا سو وای چې دا چې دی نو هغه دی دا بالکل او به چې کم دی هغه دی کی صحیح دی دی کنه هر یو که زه تاریخ لیکم نو هغه ز پخپل نقطې نگاه باندې لیکم ټیک د ما سره ایویډنس سی ما سره فیکټ سی که فرض که تاسو تاریخ لیکي نو تاسو په خپل نظر باندې لیکي تاسو به ته پته نه لګي چې کم چشمه چولی زما و تخپل چشمه چوم خو د ټولو نه غټه خبره دا ده چې امپارشل ابزرور امپارشلټی هیستوري کې وته مونږه ابجکټیویټی وایو ها چې ته یو طرف تم ځان دغه ته د فیکټس او د ایویډنس چې کوم دی یو امپارشل دغه انالیسس وکي ډیر ښه ست ډیر ښه خبره تاسو کا او بالکل د یو ډیر ښه سبو دام نه چې تاسو دا ویل چې تاریخ کې مونږه تاریخ نه زکړه کولی شو تاریخ په پویدو یا لوستلو سره مونږه خپل آینده او پریزنت کې چې کوم فیصلې کوو نو مونږ ته د خپل اغه پرانا کیو کو نو مونږ ته ډیر سيزونه چې دي اسانه وي او ښه فیصله به موشي بل د مشیر رانو خبرې په دیو کې ځکه مونږه ډیر لیډر سي دي خړیر مشاور لري نن سبا مګنه او مونږه دام ګورو چې د نړۍ ډیر غړ غټ پاور سي کوم دي اغه ډیر غلطي فیصلې وږي کنه نو اغه هم د حکومت غوښته چې چونګي تاسو تاریخ خلو سره تاسو به زیاته پته چای د مشیرانو یا د ایڈوایزرز په یو لیډر باندې سمره اثر وی او کاغه غواړي چې صحیح فیصله وکړي نو سو کې تاسو د اکبر بادشاه شي کم ډیر ښه ایگزامپل ورکو اوس دا راته وای چې تاسو چې کوم سټوډنټس دي اوس کنه نو هغه سمره په خپل فیلډ کې چې دی پدی کې هغه انټرست علی که د هیستوري سبجیکټ بارا کې تاسو ته خبر وکم نو زیات تر سټوډنټس زمونږه معاشرتی رجحان هم دادې چې هغه جاب اورینټډ سبجیکټ سلیکټ کړي ټیک دا ساينسز سلیکټ کړي دغه شان کمپیوټر دغه شان بزنس سره چې کوم ریلیټډ هیستوري ته عموما هغه سټوډنټس راځي چې هغه کمزوري هغه د نور سبجیکټ نه پاتې شي نو لکه تاسو مخ کې وایلا کنه هغه هیستوري ته راشي خو اوس سټوډنټس لا داغه په دماغو کې هیستوري سره مطلب اټیچمنت یا هغه سره مینه محبت اچول هغه د استاد کار دی او استاد په دې توګه باندې هغه کار کوي چې هغه هیستوري نه صرف په سټوډنټ دا خو چې دا چې کوم دی صرف کیسې نه دي دا د راروان د ترکه او د پرمختګ د پاره زمونږ تاریخ لوستل ډیر زیات ضروری نو اخو یو عمومي خبره دا چې په هر یو کلاس کې قابل سټوډنټانو می پاغي کې درمیانه می او پاغي کې نالایق می نو تاسو غو نه سټوډنټس پکې شته چې لکه هغه سره چوایس دي خو بیا تاریخ لرئ اگزیکټلی مطلب ډیر زیات سټوډنټس دا سره راضي چې هغه نه په سی اس اس کې دلچسپی لري نه هغه په پی ام اس کې دلچسپی لري په میډیکل کې اگزیکټلی هغه وایي چې مونږه تاریخ زده کو او د دې کې په مخ کې لړ شو زه به تاسو ته یو خبره داو کوم چې ما کله ماستر وکړ کې د زمي یونیورسيټي ته رااله ما نو زمونږه ډیر زیات کلاس میټس دا سی و چې هغه په ام فیل کې داخله هوا غسته خو هغه وسره وسره د سی اس اس د پی ام اس تیاری هم شروع خو ما چرته نه د سی اس اس اٹمپټ کړی دی نه مې د پی ام اس زه خپل د تاریخ سټوډنټ ما او تاریخ سره مې دوره شو کو
او داغه نه علاوه زما استاد چې کوم پروفیسر سید وقار علی شاه هغه په دې دماغو کې زما نورم تاریخ سره چې کوم دی مینا او محبت واچول نو داغه سره ما ام فلم کو هغه سره ما پیچری مو کړله او هغه دواړه مطلب نن سبا پبلش شو مارکیټ کې اویلیبل دي تاسو بشمار په سونو باندې مقالې هم لیکلې دي د پښتو کلتور باندې خوشحال خان خټک او د پاکستان د ازادۍ په مبارزه باندې او د دین علاوه تاسو دوه کتابونه هم لیکلې دي نو اول خو مقالو تر باره کې راته وایي چې دا مو لیکلې دي او د دې مقالو سره تړلې دا کتابونه دغه سره تړلې دي کنه کتابونه کې جدا خبرې دي په تاریخ کې وګوره مطلب د دنیا خو یو ډیر وسیع تاریخ دی بیا د هر یو انسان یا د هر یو استاد یا د هر یو ریسرچر بیا خپل ایریا اف انټرست ایریا اف ریسرچ نو زما خپل پختون هیستری پالیټکس سوفیزم کلچر پختونوالی باندې ما کار کړی دی زما را روان کتاب په بایزید انصاری باندې دی بایزید انصاری د پختو پدې تاسو دغه لیکل دي آرټیکل تاسو آرټیکل خو به ما ډېر زیات لیکل دي خو سپاغه باندې زما یو کتاب هم مانوسکریپټ مې ډیولاپ کړی دی ډېر زرب پبلش شي نو دا تاسو کوم آرټیکل ذکر لی دا چې تاسو دوه کتابونه چې پبلش شوي دي نو د دې آرټیکلز سره تړلې دي کنه دا جدا دي د دې آرټیکل سره هو تړلې دي خو زماړم به کتاب په 2015 کې پبلش شو مغل افغان ریلیشنز ان ساوث ایشیا نو مغل او د پښتنو تعلقات صحیح چې دا څنګه پاتې شو د دې دښمنۍ ولې شروع شو او بیا ځنی وخت کې د دې مطلب فرندشپ هم خو ډېر زیات د دې په منځ کې رایولری و نو د دې وجې سوي د دې پښتنو ته سور نقصان رسیدل او مغول ته سوره فائدہ رسیدلی و دا غینه علاوه بیا ما په 2021 کې دویم کتاب پبلش کړ نېشنل عوامي پارټي نېچر اینڈ ډایریکشن اف پالیټکس او دا زما په پی ایچ ڈی تھیسس باندې دا بیس کې دا نېشنل عوامي پارټي دا د پاکستان کې چې کم کم پرستو دغه شان چې کم پروګرسیو چې مونږ ته روشن خیال وایو یا د بای بازو کی سیاست هغه وت وای د غی لیډران ټول په دې پارټي کې شامل شو دا پارټي ولې جوړ شو جوړ شو د دې مقاصد سو د دې سیاسي جدوجہد سو د دې مخته مقاصد سو دا چا چا جوین کړي و بیا دا بین ولې شو لا ذوالفقار علی بټو دا بین کړل په 1975 کې نو زما د دې کتاب ټاپکس چې کوم نه مین ټاپکس دا و پښتونستان ایشو ولې روچت شو لا د پښتونستان ایشو مقاصد سو او دا غي د دې پارټي په بین کول کې سوره پورې کړل سوره کردار دی ښه ډېر دا د دې مطلب مین ما ته د دې هغه ټاپکس بیان کړل سیدا تاریخ چې ده کنه تاسو لف میرج کړی دی او ارینج میرج دیٹ واز کمپلیټلی ارینج میرج ها لیکن آئی ایم کوائٹ سیٹیسفائیڈ ها سیدا نو کله د کور ولا دا نه وجدا تاسو تاریخ د پاره خو به کتابونه لولي په هغه باندې نو دا نه دا خو نه وجدا ته ډیر بوري خو ډیر خبر وکړه لا ډیر زه اکثر چې کور ته لړ شم نو مطلب بیا هم د شپې کتاب راواله ما یا سلیکل وکوم نو زما کور والا صدف اکثر ما ته دا وی چې ته خو ستړی رااله ته دین ستړی شوی نه او ستاد دماغ نورم غواړي چې زه لیکلو کما یا لستلو کما نو ګوره تاریخ لستل او پاره کې دلچسپي پیدا کول دا بیا ټایم نه غواړي چې را اوس ټایم خو نه غواړي خو خوا کې پارټنر مې غنا اگزیکټلی نو ګوره بیا یو بیلانس تبا کوروال ټایم مور کې ته ماشومان لم ټایم ور کې اوس ټایم منیجمنت هغه ته څنګه کې هغه بیا پتا باندې حساب نو تاسو انم واغس د صدف بي ساسو ميرمن چې کومه دا نو دا تاسو د ستاسو د شخصیت او سوي د تاریخ نو دا پاغي باندې اثر شبي هغه انټرست علي یا تا ته وی چې دی بار کې یا تا کلاغي سره شیر کې چې دا ډیر زیات سيزونه هغه زمانه زکړه زکه چې هغه ما سره ډیر زیات کوآپریشن کوي او ظاهره خبره دا زو سرم کومه خو زما د دې سبجیکټ زما په دې کورواله باندې ډیر اثر زکه دی او زما د ماشوم نه تاسو ته پوسو کې چې هو ظهیر الدین محمد بابر نو هغه تاسو ته جواب در کی چې هیز د فاونډر اف مغل ډایناستری تاسو دا غنه د مغل هیستری باره کې تاسو کې هغه اډ کې دی
خو هغه ته به د هر څه پته وي د خپل فریډم موومنټ ورته پته ده د پښتنو د تاریخ ورته پته ده چې مطلب زه دا ډسکشن کوم ملګرو سره او هغه هم ځان سره کینوم نو هغه ته د ډیرو سیزنو پته ده زما کور والا ته پته ده نو د ډسپلن خو په کور باندې لازمن اثر یې چې ته څه لولې نو ماشومان چونکه اټومیټک دغه په ذهن کې کیږي بالکل ها تاسو ډیره خسته خبرو کا چې زما زوی د پته ده او دا ډیره خبره ده نور مور پلار کو غواړي داسې کنه لکه کتاب خو اسیم خو د ماشوم یا د هر انسان د کتاب سره مینه پکار ده زمونږ د ټیکنالوژي دور دی نو هر یو کس موبایل او دغه آیپیډ وغیرہ لاس کې نیسلی دي نو کتاب ډیر ښه دی نو د وړکو د ماشومان د پردای سره بوکس شته دي چې هغه خلق ماشومان لور کی چاغه وی کتابونه خو ډیر زیات بالکل ډیر زیات بوکلټس ملاویږي خاړوړ دا ایون پمپلټس هم ملاویږي د هیستری سره ریلیټډ نن سبا خو ډیر زیات پبلشرز دا سیدی ایون چاغي مطلب زمنګ چې کوم فریډم هیروز د قائد اعظم باره کې واړه واړه بوکلټس ملاویږي دغه شان د لیاقت علی خان باره کې دغه شان د فریډم موومنټ باره کې دغه شان زمنګ د دین علاوه د فریډم هیروز نه علاوه زمنګ عبد الغفار خان بابا باندې داسې واړه واړه کتابونه زما خپل سپروایزر پروفیسور سید وکار علی شاه هغه په غفار خان بابا باندې یو ډیر تقریبا د لس پنځل لس پیجا یو بوکلټ لیکل دی چې هغه ماشومان هم لستل شي د پنځم شپږم د وماتم او دا کوم ځکه ملاوي شي کوم مور پلار غواړي چې بچو د پاره دا والی دا خو هر ځکه ملاويږي خو زه چې ګورم نو په پیښور کې ملاویږي دلته اسلام آباد کې ملاویږي سعید بک بینک کې ملاویږي وینګارد کې ملاویږي یونیورسيټي بک ایجنسی پېښور کې یا پیښور یونیورسيټي کې د پښتو اکیډمۍ چې کوم هغه دغه د شاپس دی نو هغه کې ملاویږي ډېر ښه ډېر زیاته مننه دا راته وای چې ستاسو کلی ته تک کیږي وسم کنا بالکل اسلام آباد یې زمونږه هلتا خپل کور دی خپل اجره لرو خپل جماعت لرو او زمونږه د کار کاروندې زمکیم دی نو پوره سټ اپ مالت دی زمونږه خاندان دی زمو خويندې وو سیلتا نو غم خاده ته خزو او تقریبا داس لس پنځل لس ورځې پس په ویکند باندې مزه اگزیکټلی په ویکند باندې رخصه تاسو خوراک کې څه خوختي سبزي سبزي سبزی دا نه چې زه د غوښې پختانه خو غوخې لري ذاتي خوخی اگزیکټلی مطلب دا نه چې زه غوخې نه پرېس کوم یا د چیکن نه پرېس کوم خو سبزی کې مې ډیر زیات خوخ دی بینډه دغه شان د شملا مرچ نو زما د کورل نه سوکته پوسو کې یا مونږ چې تروان یو یا سرګنې کار روانې منو چې هغه ته ټلیفون وکړي چې تاسو خو به را روانې نو موږ څه تیار کو هغه ته ډاری کوي چې بس سبزی کې چر څه تیاروي هغه تیار کړي نو هغه ته پته ده چې ما سبزی خوخی نو غوخه مې خوخی خو ویجیټیبل ډیر زیات په شوق باندې خورم ډیر زیات مننه چرالې خبرو خبرو کې یو څه چې زما ډیر زیات خوښ شو تاسو خپل میرمنې نوم واغ زمونږ پښتانه اکثره دا اوایټ کای اگزیکټلی ډیره زیاته مننه تاسو د سوچ نه او تاسو د پرسنلټی نه واقعا تاسو د سوسایټی د لپاره یو واقعا چې اصلي معنا کې مونږ وایو کنه چې یو خدمت کوي کنه هغه جواب دی چې لکه او خاص کر هیستریا والی سره واقعا نن تاسو ډیر د کار خبري وکړي او مونږ سره شیر کړي ډیره زیاته مننه ډیره شکریا ډیره مننه ان شاء الله دا سفر به مونږ د پرمختګ به مونږ جاری وساري پکار ده ان شاء الله ثانک یو لیدونکو اومده سره پروگرام کې ورکوټ شاند مالم په خیر پختونخوا شه یو ری بیا په خیر علی په خیر پختونخوا ته لیدونکو نن چې تاسو بل خبر در کما او هغه دا چې د ډرمټولوجیست یا د سکن سره ریلیټډ چې د کمی خبرې کم موضوع چې موږ ډیسکس کول د پیریاد د شنبه یا د ګول درزي هغه به موږ اوس نن ورځ باندې چي دي د تاسو ډیسکس کو یعنی د وینسي په ورځ د شروع ورځ چې کومه را چهارشنبه چې کومه ده دا هغه یعنی موږ هغه دلته کې لګ مخ کې روسو کې سیدا نو اوس دا غا چینج سره راځم د موضوع ته چې نن به موږ خبرې کو د سکن سره تړلي چې کله ماشوم پیدا شي
ورکوټه د اغې نواله او ترسو پوری چې ایج راځي او غبډا کیږي اغې پوری نو پدې باندې موږ خبرې کوو لمر سر ناشته ډرماټولوجیست ډاکټر عادل همایون ستړي مشي السلام علیکم وعلیکم السلام خا ڈاکٹر صاحب اس ما ولدا وی لیکن چی د پیدائش ٹھیک سنگ ماشوم نے پیدائش دا غیزی نا نو گدارا تو چی ماشوم کل پیدائش دا غ سکین خود ډیر زیات نازک وی کنا نو اتا بس مشوره ور کوي اتا بس جس کی چیرہ کم سنگ خیال ساتل پکار دے او کم کم خبر تو باید مور خیال ساتي چی دا ماشوم سکین خوی اغه تس سکین پرابلم پد عمر کې پد ټایم کې جوړ نشي کم چې نیو بورن لکه ماشومان چې پیدا شي دا غی سکن ډیفینیټلی ډیر نازک وي نو سکن پیر سکیر باندې بعض خلک بیا نه پوهیږي چې لکه د دې ماشوم د سرمنې خیال څنګه وساتي بعضې ټیم کې کلینک ته یا هاسپیټل ته مور پلار چې دی هغې ماشومان راولي نو هغې باندې کافی سکن ریش وي یا مخ باندې دانې وي یا ټول بدن باندې سوروالې شانتې راغلي یا نیپی ریش ورته وایي چې دا کمپرټ زیونی دا پرایویټ زیونی هلته ډېر زیات هغې ته انفیکشن شوي یا سکن خراب شوي نو هغه هغې کور کې خراب کړی وي نه پوهیږي په سکن څنګه خیال وساتي هغه مین ریزن څه دي هغه دایي چې لامبولو طریقه ده هغې باندې نه پوهیږي یا خو څه پیرنټس دي چې هر وخت یې لامبوي څه پیرنټس وي چې بس بالکل یې نه لامبوي ټیک شو هغې یریږي چې سکن خراب نه شي یا د اوبو ټمپریچر سلیکشن بعضې په یخو یا په ګرمو نو دا نه دي په کار نه ګرمې اوبه په کار دي چې ډېرې ګرمې اوبه وي او نه ډېرې یخې بالکل باډي ټمپریچر والا اوبه چې هغې باندې لامبول په کار دي بیا چې ماشوم لامبوي نو بیا د هغې ڈرائی کول ډیر مست دی چې ڈرائی یې کی او سوپس به ډیر اگریسیو سوپس نه یوز کوي داسې سوپ به ګوري چې د هغې پی ایچ هغې باندې لیکلی شوي او هغه پی ایچ ډیر زیات الکلاین نه لکه بیسک نه ٹھیک شو دا چې کوم بیبی سوپس میلاویږي یا بیبی شاور جل چې کوم دا سیف دی یا بیبی شیمپو چې کوم دی اغا ار یو خونه دی سیف کنه اوس خو ار ډیر زیات کمپنیز دی او سوپ سو مختلف صابونو نو بیبی شاورز جوړي نو مور پلاټ چې کله سوپ یا دا پروډکټ د بیبی د پاره لښا تاغي باندې سو ګوري چې سو یو خو کم چې سوپ باندې باز ټیم لیکلی وی چې دا اویلی دی یا ډرای دی ټیک شو اغه دی پی ګوري نو اویلی خي ټیک تا اویلی دا چې برانډ ګوري چې برانڈ وی یا کب ډیر نه پوئیږي خو سکن ډاکټر نه دي تپوسو کې چې موږ دي تکم یو سوپ یوز کو یا شاور یوز کو او سوپ یوز نه پستم اور چې واش نه پستم چې کله ڈرائی کی نو آی نه پستا پاوډر یوز کو لیشي چې هغه پاوډر سره سکن ڈرائی شي تاسو ویلی چې د لامبول نه پز د ماشوم ڈرائی کول ډیر زیات امپورټنت دي بارے کې راته لګولې سم ڈرائی کول زکه مستی چې ک ویټ پاتې شي لوند پاتې شي ماشوم نو هغه خو بیا زر تړي غنا او یا ماشوم خو چې پرې باسي نه خو بیا خو زیدیم نشي نیو بورن دی نو بس پروت یغه دی نو هغه چې کور کی نو هغه ټول هغه سکن چې دی هغه اوم ویټ شانتي پاتې شي او ویټ یا لوند چې پاتې شي هغه کې بیا د انفیکشن کې دو د بیکټیریا یا د فنګس یا ییسټ دا ټول شي زونه دی کنه دا د دې د گروث چانسز زیات شي نو دا ځکه هغه وی چې دی سکن باندې دا ریشز رالو آی ډیر گرم ساتلی وی او ویټ ساتلی وی دا غریزن دی چې ډرای کول مستی بیا موئسچرایزر یوز کولم پکار دی نو موئسچرایزر هغه بیبی لوشن به ډیر زیات خي ک اویل به ډیر خي هغه مایلډ موئسچرایزر راځي ٹھیک نه ډیر اگریسیو چې ډیر زیات بالکل غوړ شانتی شي د سینا اغه زیونه چې کم لکه خکار زیونه چې دی کنه ای باندې موئسچرایزر یوز کول په کار دی لکه فیس شو خپیش ویلا سونو شو ٹھیک اغه زیونه باندې خو خامخا یوز کول په کار دی او دین علاوه چې دی دا دغه چې یوز کیږي دا پیمپرز او دا شوزونه نو زیات خده چې کاټن والا نیپیز یوز کوي نو خي اغه زیات اغه زه هم هر وخت ډرایو چې اغه زه هم هر وخت ویټ وی
نو الٹا ٹیمپریچر ہم زیات شی ویٹم شی نو آغزی کی ریش راشی بیکٹیریل انفیکشن کی دیشی ورتا فنگل انفیکشن ورتا کی دیشی نو ڈرائی کول مستی او دسی مائلڈ شیز نو یوز کول پکا دی اوکے درا تو وئی چی اکثرا نا مین دی وئی چی زمنگ بچی دی تک سپین سپینی او دای او ماشمان پدی خبر بای نه پویگی نا خون ورتم لوبی کئی منڈی وئی اوس سکول دوبارہ بیا کلاو نا آغا سکول نا چی زیرا جن آغا ایکسپوز ډیر زیات نو آیا دی تک مور سن بلاک لگی نو ٹھیک ده ماشومان چې کم سکول گویندی سکول ته چیزی نو خامخا اغي چې سارم زینو نور خوراوته وی چې گرمی مرزی نور چې دی فتیز وی نو سن بلاک چې دی په ماشومانو کې سیف دی خلق یریږي چې مونږ سن بلاک نه لګو او امداخ که سن بلاک ته کم چې مونږ لګو او هغه د ماشومان مو لګي نو پرابلم هغه هم لګولې شي هغه هم څه نقصان نه کوي خو چې نن سبا چې دی د ماشومانو والا سن بلاک هم شته هغې باندې لیکلي فور چلډرن ټیک شو نو سن بلاک چې دی یوز کول هم ماشومانو ته نو هغه سیف دی هغه بعض پیرنٹس یریږي چې یاره د دې خو سکن میچور نه دی او ماشومان دینو دی ته مونږ نه اوس نه چې دا کریمز یا لوشنز ول یوز کو او سن بلاک هم کریم او لوشن دی فارمولیشن کې راځي نو سن بلاک چې دی سیف دی ماشومان یوز کولی شي سهار ټیم کې چې سکول ته ځینو خپل سن بلاک یوز کولی شي ورته مور بیا د دینه چې لګ مخ کې لا شو کالج دی دغه ته دغه ایج کې د ډیرو الکانو جنکو په مخ باندې چې دی ټین ایج کې دانی راځي جی کنه پیمپلز وی نو دا د زنو بیا نه د زنو ډیری بیخی د زنو لګي د دې د پاره سره کول پکار دي ټین ایج کې انسان چې کله لوي شي ټین ایج کې هغه کې ډیر چینجز راشي هغه سره سره سکن کې ډیر چینجز راشي د بازي الکانو جنکو سکن چې د اډي زیات اویلی شي چې اویلی شي دا غي اویل پروډکشن سکن زیات شي نو خامخا بیا اغی کی ایک نی رات لل شروع شی آئل پروڈکشن زیاد شی بیا داغی سکین کی چکم مسام دی پورز دی آغا بندی دل شروع شی آغا آئل سرا و آغی سرا بیا بیکٹیریل انفیکشن چی پکیو شی نو آغی کی بیا ایک نی سٹارٹ شی نو پکار دی چی آغی بیا دا سی جنٹل کلینزرز یوز کئی خواہ سہر ٹیم کی خپل روٹین او دشپی ٹیم کی خپل روٹین دا سی جوڑ کی چی داغی سکین آغی ڈفرنٹ کلینزرز ملاوے گی چی سکن کلینزنگ کئی او سکن ڈرائی ساتھی سیبم کنٹرول لکا آئل کنٹرول کولو والا سن بلاکس رازی آگی اغم سٹارٹ کولی شی او سیرمز دی چی آغا سکن ہائیڈریٹڈ خو ساتھی بعضی سیرمز وی آغا آئلی کی سکن نورم او نو مطلب دا رچ اغه د چا دا سی پرابلم ناغه دی پکا د ډرمټولوجي یا ډاکټر د مشورې سره دی دا چې دا بټول نه خیزه کچې د هر انسان سکن چې دی اغه ډیفرنٹ دی بدل دی د بل انسان نه یو انسان او لکه یو روم کې پینځه کسان ناشتي پینځه نو دا هر یو کس سکن د بل کس نه بدل دی د سینې شي کې دی چې یو کس سکن کم روټین دی یا اغه میډیسنز یا سیرمز یا کلینزرز یوز کوي اب اغبل ته هم خوی د سینه دا د هر انسان ډیفرنٹ سکن دی نو غی خپل سکن ډاکټر سره چې ملو شي خپل سکن ور سره ډیسکس کی سکن غی ایگزامین کی نو اور تخ مشور ور کولی ډاکټر صاحب دا راته وای چې څنګه ما ویل چې د سکن مسلې چې څنګه ماشوم لویږي نو شروع شي بس بیا رواني کنه جی نو دا سس پلان شتري چې مور پلار د وړ کوالی نه د ماشوم د سکن خیال داسې شروع کې بیا چې هغه لوي شي په خپل د خپل سکن خیال داسې وزه دي یو خدغه د سکن عمر زیات شي صحیح ده او بلار چې کوم دانو دغه موږ خبره کو چې ټین ایج کې به دا مسلې جوړ شي هغه وته مخترانه شي داسې کېدلی شي داسې پوسیبل نه دومره خیال خو څوک نشي ساتلی ماشوم توب نه چې مور پلار چې د ماشوم توپ نه د سکین خیال ډیر زیات ساتل شروع کړي ځکه چې الریډي نو لري د ماشومانو ډيري مسلې وی سکول وی سبق وی نو ډیر د سکین کیر هم ساتل شنو هغه مور پلار به ډیر زیات ستړي شي په دې خبره خو سو واړه واړه شیزونه دي چې هغه غي تغییر ریکمند کولی شي هغه سو دي چې خپل موئسچرایزر یوز کړي سن بلاک یوز کړي یا سکین هیلدی وټامینز چې دي اغه وټامن سی دی وټامن ای دی وټامن ڈی دی دا امپورټنت دی کنه اول اور کای ڈائټ کې خپل مخلی دی تم ماشومان تم ور کای د خوب خیال ساتي چې د شپې ټایم سره ود کیږي د سلیپ
روټین چې خی سکین ور سره سیم خی دا اوبوس کلو روټین ورته جوړ کی چې اوبه ډیر ضروري شی دی هغه بیا ماشومان نه هر انسان د پاره چې کم سو کم غواړي چې دا غی سکین فریش وی کولی وی او نه خرابېږي ٹھیک ده اوبه ډیر سکی او د خپل خوب خیال بساتی بی خوبی سره چې دا چا خوب ټیک نی دا چا واټر انټیک ټیک نه دی نو هغه سره سکن ډیفینیټلی خرابې نو دا دا واړو واړو روټین ورته سیټ کولی شي باقی خو نور څه نشي ها نه دا امپورټنت خبره دا وړې خبره خو سکن نه پاره لګتا تاسو د خوب خبرو کوم نو آیا د خوب کوم د زکه دا تاسو پوزه کوم چې ماته یو چا ویلی و چې تاسو جواب راکې نو زم زیاده ماته دروغ ویلو کوه ته رښتیا ویلو زما یو فرند هغه دا ویلو چې خوب چې دی هغه په ټایم باندې کې دا نه چې ته ټوله شپه ویخه او ټوله ورځ به ودی نو آیا دا رښتیا دی دی وچ د شپې خوب چې کم نه لکه پکا دار چې لس یولس بجې سر ری ودی شي او د شپې غسویر د شپې دوله سنواله تر درې سلور پورې پته نش سکین سشي کیږي سیلز داسي کیږي او فلانه کیږي او کی دا خبره سم رښتیا ده دا خبره رښتیا ده د شپې خوب مست دی سکین دبارا ځکه چې خوب د سه شی دی چې کله انسان د شینو دا سرمن خپل هیلینګ یا خپل ځان ټیک کول دی صرف چې انسان د شی او شپې ټایم د شی هغه ټایم کوي د ورځې خپل هیلینګ کوي د ورځې ټایم کې چې انسان ویخ وی یا بهر ګرځي ایون کپور کې ککور کې وی کا ودم وی هغه رنگ سلیپ دا غن وی ډیسټرب سلیپ دی کنه ټیک شو نو چې سکون نی ود انسان په وخود نشي نو او سکین ته ټایم ورنکی چې هغه خپل ځان هیل کی هر وخت ویخ وی ټولش پش نن سبا خلک ویخی نو دا سکین پرابلم زکه زیات شو چې بی خوبی زیات شو واټر انټیک کم شو ټول چې دی ارتفیشل فود دی هغه ک لیکوئډز دی ک فلوئډز دی کا هغه خوراک ته فود دی چې سونم دی ټول کی پریزرویټیوز دی کیمیکلز دی دا کور خوراک خونه دی کنه صحیح ده نو اغا ډایټم شو خوبم شو دا چې په خپل ټایم شي واټر انټیک شو چې دا سیټ وینو سکن ور سر په خپل سیټ وی د شپې ټایم کې انسان چې ودشي سکن په خپل ځان هیل کوي سهار چې سړی را پاسي سکن په خپل چې دی تاسو ته و محسوس کیږي چې دا فرش او د شپې را پاسي کوم نو دومره مې دا سکن پینک او مزیداری زم چې څه ته لینا بیا چې لاړ شم بارو چې ما خام را شم دا پورس مې چې دی کولو شي وی او سکن مې راته ډل غونده کې ښکاری سړی سړی ښکاری او کله چې سهار را پاسم نو ډیر فرش وی ډیر مزدار دا دی دا ریزن دی چې سکن خپل ځان هیلینګ شپې ټایم کې کوي چې انسان ودشي ټول اورس چې تیر شي دا شپې د خوب ټایم کې کلینزینګ د مخ ته لپاره سمره ضروری دی ډیر ضروری دی او دا صرف د خوب لپاره ضروری دی کنه سړیم پکار دی ټول له ضروری دی ها او کلینزینګ مست دی د شپې د کېدو نه پیلا چې کلینزینګ وشي او بیا خپل سکن ته ګوري چې خپل ډاکټر اغي تاسو ریکمند کوي د هر چا سکن جدا دی نو سیرمز هم اپلای کول پکار دی سوري اغه سیرمز کې ټول کم سیرمز راځي اغه انټي اوکسیډنټس دي انټي اوکسیډنټس هغه ته وایي چې اغه هم د سکن هیلینګ کوي ها او سره سره چې دا ویسټ پروډکټس جوړيږي سکن کې یا باډي کې او اغه د پارم خي کتا سوی اورل اخلي یا تاسو یې چې د ټاپیکل مطلب مخ باندې لګوي دوان چې دی بینیفیشل دی فائدہ کوي نو هم او شپې ټایم کې ځکه چې الریډي خوده پاک سکن کې دا شی فټ کړی دی چې دا د شپې ټایم کې خپل ځان هیلینګ کوي هغه ټایم ول تاسو د شپې ټایم کې س وټامینم واخلي سکن هیلینګ والا انور خشي او ور سره س د سی سیرم چې هغه هم هیلینګ کوي عام تاسو لګوي هی کلینزینګ نه پستا سو د پاس اپ موئسچرایزر شي بعضی پیشنټس ته مونږ وایو چې تاسو با سیرم نه پستا موئسچرایزر هم لګوي نو هغه ټول شیزونه چې وشي نو سهار ټایم کې انسان ته خپل پته لګي بالکل عمدہ سره چې چینج شوی دی صحیح ډیره زیات مننه ډاکټر صاحب چې تاسو راغی مونږ د ماشومان نواله چې نوې پیدا شوی دا غنواله تر لوی پوری چې کله لوی شینو کم پرابلم دی پاغي باندې خبرې کې دا غي بیا علاج سره دا غي طریقه سره او که تاسو غواړئ چې همیشه تاسو سکین خینو دا غي بیا سره طریقه دا غ ټول خبرې موږ نن ډاکټر همایون سره ډیسکس کړی او ډیر زیات مننه چې تاسو رالي پروګرام ته لیدونکو موږ سره سیور کوټه شان دمه دا مالو بیا واپس راستنه کی
فخر علی پخیر علی پخیر پختونخوا لیدونکو دا زمونږ نن پخیر پختونخوا خبرونه زغړم چې لګرا پاسم تاسو زما د اډریس بیا وګوره دا سمرین ربانی چې کوم دی دا غی ډیزاین کړی دی زما د پاره ډیر خیسته خیر دا کلر هم زما ډیر فیوریټ دی کنه پیچ کلر هو پروگرام تاسو خوښ شو یقینا ډیر ښه انفارمیشن نو کاغا مونږ سره ډاکټر صاحب د ډینټیسټ چې کوم وو هغې والی سره وو ډاکټر همایون د سکینا والی سره ډیرې ښې خبرې وکړې صحیح ده او ډاکټر صاحب چې راغلي پروفیسر صاحب هغوی چې د هسټری والی سره د هغې د اهمیت په حوالې سره خبرې وکړې نو هغه هم زموږ او ستاسو دپاره ډیره زیاته مهمه او حلوا دا حلوا مې په دې زړه کې داسې نیغه ولاړه ده چې ما ونه خوړه خیر نن سبا زه لږ ډایټ باندې یم صحیح ده نو زه دا وایم چې حلوا چې کله زما ډایټ ختم شي نو زموږ کولیګ دی نو خامخا چې راځي موږ له به خامخا حلوا روړي او تاسو چې موږ خو په سکرین راځو نو ځکه لږ ډایټ کوو تاسو د ډایټ ضرورت نشته دی پلیز تاسو ډایټ مه کوئ تاسو هر څه خورئ د الله تعالی نعمت دی بس خورئ موږ خدا چللی چې په سکرین باندې راځو او که لږ داسې غټ شو لږ داسې کاګو شو که نه نو بیا به راته وي چې آپکی چپټی ہے نو موږ وا لږ ځان فټ سازو نغې لپاره لږ خوراکونه په موږ باندې بندیزونه دي خو تاسو چې دي نعمتونه دي تاسو خامخا خورئ هم دې سره غواړم چې تاسو اجازه غواړم او اخره کې تاسو سکرین باندې دا زموږ کانټیکټ نمبر چې کوم دي کانټیکټ هغه ښکاره شول تاسو د فیسبوک او انسټاګرام د لارې موږ فالو کولی شي ایمیل موږ ته رالیږلی شي تاسو واتس اپ باندې میسج رالیږلی شي انسټاګرام باندې موږ فالو کولی شي لیدونکو دا هغه ټولې خبرې چې ما تاسو کې د خپل ذهن کې کېدی او اوس مال راکې اجازت کوي ژوند خیر ان شاء الله سبا بیا که خیری د یو خسته پروگرام سره تاسو خدمت کې حاضرې کو خپل ډیر زیات خیال ساتي د الله پامان او بزوالو کوم لاړم